د کیز عثمان علی عثمان تاسو ملګری ما ز د مردان ډیسټریکټ سره تعلق ساتم د دې یو کلی دی بیزو خرګي زوړنوم دی کرامپوري نوی نوم دی او دا د مردان خيري کلی دی ملکن څخه کوډ درګي سره ټچ دی خو زما پیدایش چې کوم دی شوی دی په کراچي کې نور ز د ضلع مردان بیزو خرګي کرامپور اوسیدونکو ابتدایي تعلیم د سلورم پورې خو تقریبا ز کراچي کې میما سبق یو بیا چې داغینه پس مردان ترالو نو دا لسم ما په خپل کلی کې کو بیا دو لسم سوار لسم چې کوم دی په خارجي توګه میو کو بس زمونږ هم کورنۍ حالات داسې و چې د غربت کیسې وي نو د دې وجې ما د سوار لسم پورې سبق هم په خارجي توګه وي بیا نوکری ضروري و نو کله چې ما دو لسم کو نو واوډه کې سپوستونه را لاغې ته مې پلی وکړه او دا هغه سره سره ما د پی ټی سی ټرنیم کړو د استادای نو ز د استادای د اډر نه مخکې مخکې ز په واوډه کې ملازم شوم او زما تقریبا یو لس کال و چې په دغه خپل رزق روزي ګټم او بالکل سبق خو چې کوم دی د عام انسان د پاره هم ډیر ضروری دی او بیا خو چې ځان ته لیکوال وینو لیکوال د پاره خو ډیر ضروری دی او په کار د چې په خپل جیب پښتو کې ک ډیر هم نیو جدا ایم ای ضرور ار انسانو زمون والد سیب دی خوري وبخ یغم داسې لګ شعر خور د پورن مونږ نشو ولې ځکه چې هغه تعلیم مالیم نو خدا سي د شعر او شاعري شو کلر او کل نا کل به داسې خپل مات ګور شعرونه جوړول نو س وراثتي خبره وا او س زما خپل د وړوکوالي نه شوق داسې و چې دا سنجیده شاعري و زما ډیره خوښېده خاص کر ګلزار عالم به ما اورېده د سایل صاحب کلامونه ما اورېدل نو بیا ورو ورو ما هم شعر لیکل شروع کړل او هغې دور کې چونکې د وخید ګل دور و دا کیسې میسې ډېرې عام وي نو د بچپن نه و ما کیسې میسې لیکلې او بیا وروستو غزل او سنجیده غزل چې ما واورېده د دې لوی لوی استادانو نو بیا د لسم دولسم نه پس چې کوم دی شعر لیکلو ته غزل لیکلو ته رالو او نو بیا د لسم او دولسم نه پس چې کوم دی سنجیده شعر لیکلو طرف ته او غزل لیکلو طرف ته زرالم نو زړو شاعرانو کې خو ټولې نامې داسې دي چې ټول زمونږ کلاسیک دي او یو نوم چې پرېدی نو سړي ته ځان څه دغه غوندې ښکاري او زمونږ چې څومره هم کلاسیک شاعران دي که رحمان بابا دی که خوشحال بابا دی که حمید بابا دی او حمزه بابا دی دا ټول زمونږ کلاسیک دي زمونږ مشران دي او پښتو ادب له ډېر څه ورکړي دي زه د دغې ټولو مشرانو نه متاثر یم او د هغوی په هغې رنګ کې مونږ هم څه نا څه کوشش کوو چې څه ولیکو ځکه چې دغه زمونږ کلاسیک دي دغه زمونږ مشران دي مونږ ته ډېر څه پرېښودي نو د ادب خدمت لارې خو ډېرې زیاتې دي او دا بیا د لیکوال او د شاعر او د هر انسان پورې منحصره ده چې هغه په کوم ډول کوي دا هم یو خدمت دی چې شاعر د یوازې ځان ته شاعر ونه وي بلکې زمونږ بلا ملګري داسې چې هغوی اکثر د شاعري د شهرت دپاره لنډه لارې اختیار کړي دا ډېره غلط خیال دی ډېره غلطه نظریه ده په کار ده چې د پښتو د څڼې د اوربل د سینګارولو دپاره شاعري وکړي او هغه څه دې ولیکي چې پښتو ادب د پښتو شعر پې چې کوم دی ښه ښکاري خدمت چې کوم دی په هره توګه کېدی شي سنجیده شاعري کوه ادبي ټولنې چې کوم دی را جوړې کړه هغې کې چې کوم دی خپل کشران د هغوی تربیت کوه دغه چې کوم دی خدمت دی رسالو له چې کوم دی خپل سنجیده لیک ورکوه خپل ملګرو ته چې کوم دی د پښتو ژبې دغه مینه رسوه ورو ورو چې کوم دی په خپل کلي کې په خپل علاقه کې داسې په دې طریقه چې کوم دی خدمت کېږي بلا لارې دي که نه او زه خپل ځانې زموږ د کلي آبادي تقریبا 15,000 یا 10,000 آبادي به ډېر غټ کلی دی خو د بده مرغه زموږ خپله ټولنه نشته نو زه خپل ادبي تنده چې ماتومه نو زه مینګوري ته ځم بټخیلي ته ځم پېښور ته ځم اسلام آباد ته ځم رستم ته ځم مردان ته ځم او دغسې لوی لوی پروګرامونو کې شرکت کوم او دغه خپل ادبي تنده پرې ماتوم او واده ما کړی دی زما ماشاءالله دوه زامن دي یو اظهار دی د 15 کالو بل معاذ دی د 3 کالو شعر خو چې کوم دی د خپلو احساساتو جذباتو تجرباتو نه وتلې چې کومه خبرې هغه په یو قانون کې توکي د لفظونو امیلو ته جوړ کړي دغه چې کوم دی شعر دی او هر انسان چې کوم دی په یو معاشره کې په یو ماحول کې جون کوي په هغې کې چې کوم دی رنګ حالات راتلی شي هغه د خوشحالۍ هم وي د خفګان هم وي د ورانیم وي د صمیم وي نو دغې حالاتو له د شعر تصویر جوړولو دا چې کوم دی شاعري ده نن سبا چې کوم دی لکه زمونږ بلا ملګري دي که نه هغوی نوی کل ملګري دي نو هغوی چې کوم دی ډېر ښه لیک کوي د خپلې معاشرې د خپل پښتون د خپلې پښتنې خاورې کړمې چې کوم دی په ښه توګه ډېر په ښه ښه مضامینو کې بیانې بس د هر دور خپل خلک وي خپل تخلیق کاري زاړه شاعرانو چې سم کړي دي ډېر ښه کړي دي د هغې دور چې کومې غوښتنې وي هغه یې پوره کړي دي د خپلې شاعرۍ په وجه د خپل نثر په ذریعه او وخت چې بدلېږي نو دغسې په تخلیق کې هم چې کوم دی څه نا څه بدلون راځي نوې نوې تجربات پکې کېږي نوې نوې سینپونه پکې راځي نو زاړه شاعرانو چې کوم دی په خپل ځای ډېر ښه کار کړی دی هم د دغې زړو شاعرانو برکت دی چې نن سبا کومه شاعري کېږي نوي ملګري
راځي نوې تخلیق کیږي نو دغه زړو شاعرانو لیک دغه کسانو لسته دي دغه ملګرونو ملګرونو لسته دي او داغه په قدم روان دي خو نوې شاعران د دې دور خبره کوي زړو شاعرانو داغه دور خبره کوي نو دواړو په خپل خپل ځای ډیر خکار کړی دي زړه شاعری کومه سمرم د کلاسیک شاعرانو ګورونو خاص کر رحمان بابا خو لکه مونږ ته داغه کلیات چې مونږ راوالو نو زیات تر شاعری تصوف دي او نوې شاعری کې تصوف دا خبره ستاسو صحیح ده چې کم دي داغه وجه ده چې نن سبا حالات داسې دي ملکی حالات زمونږ د سیمه حالات داسې دي چې بلا کړي مونږ تراپی هي دي او مترقی پسند شاعری کې یا مزاحمتی شاعری کې چې کم دي لکه به تصوف نشي راتله دغه کړي مړې مې پکې پېښ کې نو دغه کمې زم وینم چې د تصوف پکې ډیر کم دي ار تخلیقکار چې کم دي اغه یو قسم له د نورو عام خلکو چې کم دي استاد دي عام خلک چې کم دي داغه لیک لولي اغه داغه نه چې کم دي ستوکوات لري د خې توکوات لري د بدونه نو دغه سي شاعرم چې کم دي تخلیقکار دي او په کار د چې دي په شعوري توګه هم او په عملی توګه هم ځان خکی معاشري له ولس له چې کم دي خ پیغام ورکی او خطر په تیراولي زه زیات تر چې کوم شاعرانو نه متاثر من واغه ټول د غزل خ شاعران دي استادان دي نو زه زیات تر چې کم دي شاعری کوم او په شاعری کې به زیات تر غزل لیکم نصر دا خبره ده چې نصر لیکل ګران کار هم دی او بل دا دی چې د نصر خپل لوازمات دي دا غي د پاره چې کوم دی ډیر وسی مطالعه پکار ده او نصر او نظم دا دواړه چې کوم دی زموږ د پښتو جبې جامه ده نو نصرم اغه ملګری لا لیکل پکار دي کوم چې مطالعه ډیر یو خن نصر لیکلې شي نو زه خپل ځاني په نصر بم کوشش کوم خو پل خال پلانو کوم ځکه چې زما دومره مطالعه نشته او ان شاء الله نصر بم لیکو بالکل او نن سبا د نصر روجان کوم دی بلکې هر شاعر نصر پر خو دی او شاعری ته کار ویلې دی په نصر کې دا دی چې مونږ په اسانه په روانه سره خبره کولې شو سپه اشارو کې نایو کې خبره نشو وړولې عام ولس په خپو ویلې شو نو په کار دا دی چې زمونږ خاص کر نو ملګری زما چې کم گروپ ته غوي مونږ دا خبرې چېډوم بار بار چې مطالعه ضروری ده مطالعه په کار ده او نصرم چې کم دی دې کې کار کول وړي ځکه چې نصر زمونږ شنډي شاعری کې چې کم دی ز غزل لیر زیات لیکم او غزل می خپل ځاني خو هم زه به تاسو ته یو غزل وایم د غزل نمخ کې دوه شعر به وایم چې ار خواس پرلې سپرلې او خکولا سترګې تورولې په کوم ورځ جانانه چې تا سترګې تورولې او رانجه او سلای به وبانه د تورولو رانجه او سلای به وبانه د تورولو خو نور به مې د مور په دعا سترګې تورولې دا اوس یو غزل به وایم چې دا چې په هر ځای کې د اور د باران لوبي کوي هغه ته وایي زمونږ ماشومان لوبي کوي او زما د وښکو او د سترګو تشبی دغه د چې زما د وښکو او د سترګو تشبی دغه د چې د اوبو ډنډ دی پکې دوی یتیمان لوبي کوي هر یو قاصد را لبس دا د غم خبر راوړي ستاسو یو لاش ته پرې د پاسه کارغان لوبي کوي ما ستا ته پوستا د امزولو کوو ټولو ویل ټوله ورځ ناسته ویین ته په ځان لوبي کوي مونږ به د خیټې غم په بل سکړو بدل زه چې ځو پرېږ د بچی چې په اوبو کې میان لوبي کوي عثمانه ته د پښتنو لفظونو خیال وساته د شعر د فن سربلا شاعران لوبي کوي بالکل د موسیقي او شاعري چې کوم دی د یو بل لپاره لازم ملزوم دي د تصویر دوه رخه دي او دا چې دواړه دوه رخه چې کوم دی ښایسته مزداري نو اورېدونکي چې کوم دی ډېر خاص سر کوي چې د ښه موسیقۍ سره ښه شاعري نو ډېر ښه تصویر پیش کوي او اورېدونکي ته ډیر متاثر کی او په میډیا زما کلامونه ریکارډ شوی دي چې دوه پکې زمونږ ملګری ډیر خ کارن خان نن سبا ډیر خ غزل وی او ولله دی ول جنور کی دوه غزل یغه ویل دي اغه کی خو یو دی چې د ټپیزو په شکل کې او د اتن په شکل کې د غولې چې څنګه به څنګه بنې کنا الله دی را ول چې خې کنا څنګه بنې کنا هوې څنګه وې څنګه بنې کنا اللہ دیرا والا چھائی کنا او اللہ دیرا والا چھائی کنا سنگوے سنگ بنائی کنا اللہ دیرا والا چھائی کنا او اللہ دیرا والا چھائی
مسافرونه او بازات شم یو بل غزل ویل دی ډیر په حیرانه اسمان ته وګورم زه چې خپل خيسته جانان ته وګورم دیر پہرانے اسمان تو گورم دیر پہرانے اسمان تو گورم زچ خپل خيستا جانان تو گورم زچ خپل خيستا جانان تو گورم دیر پہرانے اسمان تو گورم تو گورم دیر پہرانے اسمان تو گورم دا چې کوم دی اوس خو نیټونه ډېر زیات دي خو تاسو زما د نیټ مطابق تپوس وکړو زما د نیټ کاروان پښتو ادبي نیټ دغه نوم دی او دا تقریبا څلور کاله ما وچلو پل خل ما بند کړی دی او د هغې طریقه کار دا دی چې ما سره د شاعرانو د عام خلکو د ذوق لرونکو خلکو چې څومره موبایل کانټیکټ نمبرې دي هغه ما سره دي او تقریبا د 2000 د پاسه دي 2120 نو دغې ملګرو ته چې کوم دی د ښه شاعرۍ انتخاب کول غزل تلیګل هغه د موبایل په ذریعه به ما کول د کاروان په ذریعه دغه سي د یو شاعر ادیب په کور کې چې کوم دی غم شي داغي خبر چې کوم دی سند کول یا د ادبی ټولونو خبر د مشاعرو خبر دا ټول په دغه ادبی نت کې راځي دا د کارونه دام چې کوم دی یو خدمت دی د پښتو ژبې خدمت دی او زما خپل ځاني ما په دې رنگ شروع کړو چې لکه زمو سره کوم نوی ملګری دی کوم دا اوس نوی کل شاعران چې راځي د دوی تخلیق چې کوم دی سنجیدګۍ طرف ته دی راشي د خخو شاعرانو کلامونه دی دوی ولولي د دغې نیټه کلامونه خلکو چې کوم دی په کاپو کې ځان سره لیکلیم دی او د یو ښه کتاب کار یې تیم اخیستی دی نوو ملګرو کې زه خپل ځاني ډېر خوشقسمت یم چې زه داسې دور کې پیدا شوی یم داسې دور کې ژوند کوم چې خاص کر زمونږ کوم نوي ملګري دي نو هغه بالکل د لویو استادانو عمره کار کوي ډېر ښه تخلیق کوي زه بس نامې یادې کوم او کوم ملګري نومونه چې ما هېر کړو نو خفه کېږي دي رانه زموږ ملګری دی اسرارتل دی کتاب یې مرالی زیړ مازیګر په پېښور کې ډېر ښه تخلیق کوي او دغسې امین تنها دی شهید علي شاهد دی او بیا په نوو ملګرو کې چې زمونږ لږ مشران دي اقبال شاکر اقبال مومند نمروز کې صاحب دا داسې نامې دي چې لکه په نوو ملګرو کې راځي او ډېر ښه تخلیق کوي ډېر ښه پیغامونه په شعر کې ورکوي د پیغام په توګه خو بس دا خبر وکړمه چې موږ دې د یو بل په خبرو ځان پوه یې کړو موږ دې د یو بل نه په وړه وړه خبره ګیلې معنی نه کوو ځکه چې ژوند ډېر نن سبا ډېر تریخ ژوند دی او خاص کر بیا زه د ادب په حواله شاعرانو ته به خواست کوم چې په موږ داسې دور راغلی چې اوس په جانان او په شونډو په زلفو کار نه چلیږي په کار ده موږ ډېر سنجیده لیکو او خپل راتلونکي نسل ته داسې لیک پرېږدو چې هغوی دې په خپل ژوند کې او بیا زموږ پښتو ادب لم چې کوم دی ډېر څه ورکړي نو خاص کر په شاعرۍ کې ډېر احتیاط کوي ډېر ښه او سنجیده لیک تي وکړي او کولی شعر یو سړی کولی شي چې کوشش وکړي د بازاري شاعرۍ نه ځان وساتي او سنجیده لیک تي وکړي خیره کې د پولي پورې ریډیو ډېره مننه کوم ستاسو د ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه کوم ستاسو دا جوړ زما د رقیب د خیال ما یار یو دے
واوري تاچ وجلم حقيبي مك وزار يودي جوند چندرولو بدا گام پا گام اتیار پا کار دے دلگ وقت لو بدا دهر چاپ کے وار یو دے تا پجمات کی اس کلمہ پا میں قدا کی اس شیخ زیون مجدا خود زمون کار یو دے عثمان چرتا پختان پیو قطار کی نشو سکت سپنو رنو کوئی قطار یو دے